فقیران ہیں غنی زیم ہیں چھے مونگا فقیران ہوں فقیر لگا بکار دی چھے دے اللہ حکم منی کرنے تو عثمان رضی اللہ عنہ دور خلافت نبی اسلام کو پاسے ہو ابو بکر سے پاسے ہو عمر سے پاسے ہو عثمان سے دور خلافت حضرت ابن مسعود سے داد نبی اسلام شد کا لخادم قادش دے بیمار ہو ماندنے رسول وقترانے گئی عثمان سے صحابوت بھی ابن مسعود مبلنی تو خیر دے صحابوں تھی بیمار دیں کی بھی تظمت پایا کی بیمار دیں بس فور در آپا تھی تپوس لے رہا ہے کی تپوس لے رہا ہے کینا سلاس در سوچ تک جتا سو بیمار لنر سے تپوس کوئے ممتشت کی حضرت سے شکایت تھی مگوئے رو خرابی مردی خرابی دی دا ابن مسعود صاحب شد کا لکھ قدر بین اسلام بخدا گار جو اتر سنگ پسند بنا رہا او دا اللہ نے دمرا یری کی دمرا جو عثمان سے دوئی ذنوبی عثمانا دا کل گناہوں سے کہتے ہیں مادر با اللہ سکری عثمانا مادر دار ہم دے مونگے گان تو گرو آگئی تو گئی شد کالا خدمتی در بیر اسلام کرے دے او دا اللہ نے دن رہے نہیں گی کہ عثمان ماتر دا خم دے کہ ماتر با اللہ سکی ماتر دا خلو گناہونو شکے ننجے مونگے دورا کہا دل بوری کرے بھی گلی اللہ شکے دبیر تو سکے لگا واقع آئے او دلے دورا کہا دل بوری کو پر سوئے سادر واتر بھی گلی بھی دواح انتگار کو با سوئی الى عفو ربی اخبر رب معافیت کہ ما اخبر رب معاف کی عثمان کا تمارت بمانی پوچھے گا نار روڑی بکیلو روڑی اجی بسیوان روڑی دو پہ مردی دو پدا سیوان ہو پدا کیلو مالی پدا غلاب سبو مالی تمام خواہش دادی چلی اللہ ما معاف کی تر صاحبو دور تر صاحبو عقیدہ دا پالا درین نمبر او دیش دخلا ابن مسعود زلطما او دتار دو خزانی نلی مال را لیگم لیکن منگو او صدر وزیر اعظم دا منگ تا پوس را لگا اللہ بیبر کیس بڑا بلے نوازی او دوی خان بگن کی صدر سیگ بڑا تا پوس را او کو وتا یو چک ور کی دلان دا پیسے رو بو بیا و نور دا صدر کر پاکستان ابن مسعود سے بو تسوی نا عثمان مار مان مرا لے گا تو مان نا اسے بولی بیما دا خپل دوست ناوری دیلی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ سورة الواقعة كل ليلة لم تصبح فاتحة غاشا صاحبها ثم اثبت عقيدة كنبي الإسلام مدخلين السبي سيد دليل نوية نعم ذكر ذلك بماذا غلا ورزيني في سوق سورة واقعة على الكوي حتى بلوك اللغة أقول رشتيني لا تكن او زه سورې واقعې ارش په وایم موږ نه ډوډۍ ډېر نه چې ډېر نه چې ارش دې دې موږ چې کې چې دې وی دې دا مضبوطه کې نه ځان ته موږ نه شي دا ربه او شاعر دې په یو جنې مې نه حلال نه مې هر کو دوی اذا قالت عذاب فصدقوها فان القول ما قالت عذابي
کله چې حرام خبر کی رښتینی غلای خبر راغله چې حرام کی هلو ما ته کا شپ ته دا باندې دا خدای دې چې بي دي لا شیر به موږ روان دا جوای اذا قال الرسول فصدقوه فان القول ما قال الرسول چې کله نبی له ځان خبر کی دا رښتینی غلای خبر آنه ده چه نبیل خان آنه خبر آنه ناغه و دبین که عثمان از روز کنه و که بایم ابن مسعود سه تره نو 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 نوی اور دبین دانه کرده ابن مسعود تره دلیشتا نو نو دی او تا مرد بچان که پروتی نزبا دیشتی نکول سو رو لیگا باقی طبیعت خراب شد ورتوی عثمان تا سره ما ته لونو غم دی ما خپل لونو ته سره واقعیا خوړه ده زما لونو د شپې علاقي سمري چې سره واقعیا خوړه ده نه نه ملایان په اړه باندې نه ګورې نو امیان مې شوې مولانا چې مې راځي شیب کا خاطر ته دا خبره وکړل په ایسار پاسل لڑ بیانور حد سے پسی مستادان راغن رو ایدا خوب کی در پخبر ہوا ہے پخبر ہے وطلو مستادان پجڑا او بیوی مستادان مشران طالبان با علا گی سب ملی اس برا واقعی ہوتی اس برا واقعی شورو پلا اس برا واقعی شورو پلا شورو پلا اغلا دیب ما دوی موری سے دو دریم میاشی کی تیر شوی دو مدرسی خدانا دا مورنا سکولو حق سے پلس کن دیتا تید آقا پڑھے میں مثال یو کروڑوی بیمزر شل کروڑا تیر کروڑوی دارا سورا واقعا پر بیتا تاو کمیا دا کورا وابسو دادی چی مونت فیدا وانا پاکستان حکومت د صدر هم دی نو ویل ادم هم دی تر جنرل هم دی کرنل هم دی او دی اجلالا نو دی د کوزو په خیر وره در دی ملک دی کړل پاکستان دی ملک دی او د پاکستان په دې ډول کړو له پرانو دی باندې اگر اجلالا اغي ورور دې او پاکستان دا وی دی دکرانگی قرآن با طول مخلوق کتاب دے فیدہ دے جواب دے لیو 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 مونگا تیر آوات دو رانوی نا یو پیرمات دو رماو جو وفد رانوی نا سورا سرا ایک یو عالم موبیل لواغ تو ما تیم مولی سیب دا مشت ما تیم مدنی مولوری دا مدنی مولوری کے چکم دوی ندوی عالم اگر نبی رسام خوب دوری خبری و تلکی فا خبر خبر کی نبی رسام دو امت تکو کلیو کہ دما امت موز پری خودو موز لکی اگویم دیوی دو قرآن تلاوت دما امت دو قرآن تلاوت در سمنا در سوز خبر چی پیغمبر دمونا شکایت کی تیزه کی که دماغ امت تاکره دماغ مانزه پابندی کوایی او دا قرآن با تلاوت آبت کاره نبی رسلام فرمائی نویرو منازلکم بسورات و خیرات پر کورونا پر دو سیدر خیست کاره پر مانزه و دا قرآن پر تلاوت ایم کورونا کی منزول گوایی و دا قرآن پر تلاوت دین امان سوا دا نور بلاغانی تا دا کور خیش نده اگر دا دا کور خیش وی دا بلو بی اللہ پاک کل پی غمبر رو دا نبی رضان نا محبوب اللہ دا بل نشتا دی و تمام عالم کی محبوب اللہ دا صرف محمد الاسلام دا بیدر ورد رو دا نبی ورد دا محبوب نی محبوب شدنا قرآن و تلاوت کرو قرآن و تلاوت
تاسو د خپل کورنۍ ذمہار یې زماد کور ته کور په الله د دې مرشد باندې کړی او د دې مرشد په کور ته کور په الله د مار کړی مار په الله د خپل کور ته بوځي ستاسو په الله د خپل کور ته بوځي چې ستاسو په کور کې زماد د دې څخه ده دغه پیزو کمون پور دغه تلاوت مو ته شو کی څو دما کړل چې وی وړاندې دما اسکا دې دما کړل چې دما وی ارز دې ما در کول ته دوه ما کول وی فزې چې دې نه دې تاسو نه خلاص دې ته دا وځي نه دم خلاص دې نه دې منبر خلاص دې چې دې پور خلاص دې نه دې یاران دې خلاص دې بربن شو ورن مردان تو کړی بربن قیامت پر رب اللہ تعالیٰ خپل جج بھی خپل وفا خپل پیسہ لگی اب اچھا پیسہ لی نہیں گئی اب انسان با اللہ تعالیٰ تا بربل بنا جامی بنی بنا سنتا پسر سرطور پخکوخ پہ یبر قتل ہو کر اللہ آگی با خوزی کی جرانہ دا کرن روکی بکدر کدر سوکیون اغراوان اتا دا مانا خلاص کرن دا روان دی دا ملک یوم الدین نو دا قیامت کې ورته بادشاہ دی یوم لا تملک نفس لنفس شیئا هیڅ څوک به چا څه نه کوي بس الله دا خپل خپل ته کوي تاسو څوک یې څو شي شي دې زبور دی دی پل کورنا قرآن پر تلاوت آباد کی اللہ نے دا خدمت و پخبر دربار کی قبول و منظور کی اب اللہ نے دا مدرسہ دا دینا شیئر دا کامیاب ہو جائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین